السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ز کوون کلا د کی ټولو غو جوړ ز ترفی ولسونو په کاتو گل وستې په پښو ویلست دا څنګه چې په ټولو وسونو کې په دیوانې پښولو د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سیرت سو دغه چوندانه پاړه دغه واده پاړه او دغه غتړونه چې دغه په وخت کې شی ول د پاغه باندې پښولو او معلومات مو وسته نو په نننۍ لوس کې بیا هم مونږ د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په وخت کې د کبه جوړول دي عنوان ول د کبه جوړول کله چې نبی کریم صلی الله <سؤال> علیه وسلم پینځه دښ کلام شول نو په هغه وخت کې وو چې قریش ووغه خلک چې کبه په جوړول باندې پیل وکړی نو په د راتو شو سره وغه کېدل نو په دې ځای کې وو چې د کبه د جوړولو لپاره هغه د تسمیمونه ونې ولوي ویل چې کله چې هغه یعنی د ابراهیم علی السلام تر وخت پوره هغه چې کله ابراهیم علی السلام جوړکړي نو هغه چت نه ورکړي نو د هغه د چت جوړولو لپاره دا موږ په دې ته وګا یو ځله سیلاب رانګ دی و, و چې کده کبه شریفه کبه شریفه رانګ کی وی خرابای کی نو دا ورشوله کبا ورانشوله نو کبه شریفه جوړول ته جوړول تصميم ونیول شوله دا جوړول پېښ شو نوځا کوم کوکل چې دوی غوغه خلک چې کبه شریف فورانه کړی او دغه جوړول پیل وکړي نو قرش و وایي لچي هغه حرامي پیسې یا مال چې هغه د قمار او د نور خرابو لارو څخه ترلاسه کړل نو هغه په کنيستې ملای دي کبه جوړول په حلال او پاک مال یا روپی استفادېږي او دبا چوړیږي کعبې شریف په همدې توګه لرونه یکاس چې هغه ولید بنه مغیرن امیدو هغه کولنګ راوخسته او د کبې شریفي دورانولو بنه پیل وکړ ترڅو چې هغه برتا ورغوي نو هغه څو نمدو ولید بنه مغیرن امیدل او مخکله دي چې هغه د کبې شریفي په ورانولو بنه پیل وکړي نو هغه وویل آی پروردګار د نیکي اراده د نیکه اراده لره ما او د بدنی بدنیتی یا د بد نیت اراده نلر نو نو هم دا مب... و چې هغه پایل وکړل نو په لمر نه ورځ باندې هغه تکوم په خور په خنه شو نو پندیتوګه په دوی امرزه هم کار شروع کړلو پندیتوګه و چې قریش دغه د کبی شریف جوړاول په څو برخو ووی شله او هر قبیله ته یې برخه ور کړ ترڅو چې هغه جوړ کړي او په دغه په ممارهول یا جوړاول کې برخه واخلي نو هغه متیګ یا لرګی یا هغه شان څه استفاده کول یعنی ارتي او درته له غیرا ونه او په هغه باندې شروع وکړل او د کبی شریف د جوړاول لپاره یو رومي ا میمار ته دا دا ورکړ شي او تر څو چې د کبه شریف په سمته وګڅو وکړي هغه جوړ کړی نو کلاچي رومي ويمار د پغړا وختونو هره هره قبلي خپل کار پایل کړو کلاچي کارونه پايته ورزیدو پغغه پا کې په اخر کې حجره الاسود هم جوړه شوه حجره الاسود تیګ یو خدل دوی وای چې د ب با کوم بختور په برخه کې چې د حجره الاسود تیګه بيګدي نو دی دوی په مینس کې تر در درې نه تر څلوور ورځو پورې څو څلوور تر پنځو ورځو پورې اختلاف و دی په مینس کې چې دا تیګه و څو کی دي هتا نږدې دی ته شو چې د هغوی په مینس کې خنړې ځګړه پيل شي نو پته ځای کې و چې په حجر اسواد کې د تحکیم واقعا و وا. نو د ديله لپاره یو ديله لپاره یو کاس و چې هغه ابو اميه بن مغایرن امیدنو هغه وویل چې کله هر څوک له جمعه دروازې څخه نن نه وته نو هغه به حکم کوي چې هغه حکم کوي چې هغه لمړنای کس چې هغه د حجر اسواد تیږي د نو هغه به وټاكي غره په هکاس وی چې د تیګ بایګ دی نو کله چې دې ځکه الله پاک ووغت ترڅو چې دا غ تیګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم کیګ دی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله را ناوتل نو خلک ډیر خو خوخی وکړلې خوشاله شو لسونه پورته کړلې وی ویل چې دا محمد د دا هغه من کس دی دا او خيار کس چې زمون په ما بین کړي نو هله هغه ځخه ووغت ترڅو او هغه ته ټول قصه وکړلې د حجرا سو د تیګ پاړه نو هغه ته یو ووایله چې څوبیا د وکړي لومړی وخت د هجر رسود تیږی وخت له په یو د شمالي څادر کې کې خو ده له او هغه دی قبيله مشرانو ته وویل چې تاسو د د تا چادر د څوکې پورته کړی او ترڅو چې د هر جرال رسوتیګه کې د نور دو ډیر خوشاله سره د چادر کې د هجر رسوتیګه پورته کړل نو هغه لته محمد صلی الله علیه و سلم خپل مبارک لاسورو د جرال رسوتیګه کې کوده او دا و چې د زای کی دواره طرفره یټولې قبيله مشرانو خوشاله شول او د دې کار څخه راضي و نو پدې ځکه و چې د د قريشو حغمال یا چې په لودله د کبي شریف د جوړولو لپاره هغه کومه تسهيلي طرف ځایونه 348 په جوړولو کې همدا و چې هغه تریو صفات دي او ورسله هغه ځخه په نبی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دی وخت کې څو دوه دوه هغه ځنګړ یړونهل چې هغه ته ور په برخې لومړی یا تا و چې هغه احتمالي جنگ چې دوه او دوه قبيله ترمن سکېدل نو هغه ځخه چې وکړه هغه د فکړه نو هغه جنگ هدا یې مودا و چې هغه د حجره الرسوه تیګه په خپل مبارک کلا سونو هغه تکي خوذله او هغه جوړک نو پاندې ځکه و چې دا قصه د دی انوان اندومرو نو په بل انوان کې د با ستخوړان د نیکریم صلوحایزان د ژوندانه کیسه ده د کوم کله کڅنګ مو چوپټر انوان کې د حجر الاسود واقع په پښولو چې نبي کریم صل الله عليه وسلم په کومه توګه دا ښخړه لمنځوي وړلو د حجر الاسود تي گئے مخپلو مبارک لسونه کیخد په دې عنوان کې په دې اړه وایو چې د باسات څخه وړاندې د نبوي سیرت لاندې پیژندنه نبي کریم صل الله عليه وسلم ډېر ریختین خه او دا سه کس و چې هغه به تل خېکړه کوله هغه توازن عاجزي میډانه منادر منادری په کتګ کوله باندې توګه هغه به دا سه صبر او غمند لودو چې نور به ذاته حیران کړي او صبر صدقامت به درلودلو او تل به رښتینولي غواړه کوله نو هغه به شراب نڅکل او د بوتانو هغه نظراني به چې خالکو بو تار ته نظر نه نیوله هغه به نه خوړه له پاندې توګه هغه به ترټولو بوټانو به ترټولو هغه بد موجودات ګړنل چی پرځم کول نو no? د دبطانو څخه ډېره کرکه کېدل هغه نه خو کېدل د هغه مراسمو کې به اشتراک نکول هغه تبنند نو د په تل هغه کارونه کول چې هغه به اسلام سره ورته وایي دغه بل بدو شاره څخه ولریوالې ګړنل او تل استقامت بردباري وایي کول به اندې ته چې به مې خلکو منځ کې ډېر مشهور شو او هغه داسې ښه اخلاق او تښتان وو چې د کمال سیفات پر ختم شو نو د هغه هغه ټول اخلاق چې هغه په خپل عمر په هغه وخت کې کول نو خلک ځانته حیران کړي وو نو زکهونکو دا د محمد صلی الله علیه و سلم هغه صفات وو چې په هغه وخت کې درلودله او کوم کار نه کول نو په دې بل عنوان کې به په دې پوښو د کابه د شریفه د جوړولو تاریخ یعنی کابه شریفه په کوم تاریخ کې په کومه توګه په څو پیړۍ کې دا جوړه شويده لومړی دا وایو چې جنو مريخونو دا ویلي دي چې د کبي شریفي جوړاول د ادم الله سلام څخه مخکې دی او هغه ډیر ملایکو یو ځای کبه شریفہ جوړکړی دا خو زین مورخین په دې باندې باور دي چې ادم علی السلام لومړانه یکاسو چې هغه کبه شریفہ جوړکړی دا او هغه هغه نه طواف کړی یعنی کله چې د کبه شریفہ جوړکړلنو الله پاک هغه ته وحی وکړل ترڅو چې هغه ځخه طواف وکړي او روزله هغه ځخه څو پیړۍ وروستله هغه څخه ابراهيم عليه السلام او د هغه زوی چې اسماعیل عليه السلام او هغه یوازینی کسان و چې کبي شریفای جوړکل او د هغه څخهي توافق کړلو نو په همدې وختو چې ډیر وختونه په دې کې تیر شول نو نور نور پیړۍ هم په تیر شاو نور د نور وختونو خلک هم په دې کې وانډه وختله د کبي شریفي په جوړولو او دویمه کبې شریفه څلور جوړه په څلور ځله جوړه شوې ده یو ځل په ختوګه ترمیم او په ختوګه جوړه شوې ده لومړنانه نومړی ابراهيم عليه السلام او اسماعيل عليه السلام ول چې دوی دوه چې اسماعيل عليه السلام د ابراهيم عليه السلام زوی او دوه د یو د بل په مرستي سره کعبه شریفه جوړ کړل او وروسته له هغه څخه په دواهم زل کې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بسټ مخ کې چې قريشو د دې تسمیمونی ول ترڅو چې کعبه شریفه جوړ کړی او هغه ترمیم کړی او په همدې توګه و چې په دریم ځل کې یزید بن ماویا وو چې د یزید بن ماویا د یزیدانو چې کله په کابي شریفه باندې ټنګونکو باندې هغه بریدو کړو ټنګونکو باندې په با کابي شریفه ته وور واچول هغه لمه زویوړه یعنی خرابه کړله او چې هبله هغه ځخه عبد الله بن زبایر چې وو دای جوړ کړل او ترمیم کړل کلجی زه عبد الله <سؤال> بن زبایر وفات شو چلو رمزل <سؤال> لپاره عبدالملک <سؤال> بن مروان و چې هغه کبه شریف په دې په هغه نقشه باندې جوړه کړي چې کلد محمد صلی الله <سؤال> علیه و سلم په وکه په هغه توګه جوړشوي نو پینځم زل <سؤال> هغه زل دې چې دی سعودي پادشا حرمين شریفین و چې نومي ملک فہد بن عبد العزيز او کبا, کبا او مسجد الحرام په داسه په معماری توګه په سمه توګه جوړ کله چې هغه ډېر پساسی توګه راغول شوې دي 29 کو په نننل واسه کوم په ډېر مهم موضوع ته باندې بحث کړو خبرې لمړی په دې پوه شو چې خپل د کبا شریف جوړول کله ول نه لمړی ځک چې په دې واسه کوم راسته محمد صلی الله علیه وسلم په دې شکلانو په دې توګه قرای شوې تصميم چې کبا شریف جوړه کړی او وروسته له غېڅخه کوماده حجر الاسود واقعات وشوالت اندغه په مینس کې اختلاف راغی ترڅو چې د تیګه په تو کې او محمد صلی الله علیه وسلم په خپل هغه مبارک له سورو باندې د حجر الاسود تیګه کې خولله ورسره هغه ځخه د محمد صلی الله علیه وسلم د سیرت د سیرت د ژوند مخکله باساتخه او په اخرین عنوان کې مو د کبي شریفي د رغولو هغه مهم وختونه چې هغه چا جوړکړي او په کوم وخت کې نو په هغه پاډ باندې پوسو نو زکوونکو دا زمونږ نه نه لول سکچې تاسو بیا هم بوختنی لاره یب کوم ځای په پوسې وی نه یاس تاسو کولی شئ کومینټول لری موږ تخې پوښتنه وکړ او تاسو کور نه د ارزوونی پوښتنی دي چې په پوره توګه سم توګه ځواب ورکړم تاسو په کومینټونه کې نو باندې کې نو زکوونکو دا زمونږ نه نه لول تر څو چې زلبیا ز یونوي لوسر تاسو ترازه چې هغه هم د نبوي او رسالات په سیوري کې وتاس په کلاس پانزدهخه وخت خلک چاري غوړو